ماپ کې ما عمر له جوړ کړي دي شیرونه په مانځه کې ها یو بدرې ټپایزي سوک په سعودي سوک په دوبه کې وا سوک په مسقط بيزوبه کې سوک په لاور سوک په پینډې کې ځوانان مټول مسافرې کې جنکو وا چول د صبر تا ویزو مننه سوک په سعودي سوک په دوبه کې وا سوک په مسقط ابيزوبه کې سوک په لاور سور کراچي کې یاران میټول مسافرې کې بغیر لتا مې د ژوند نشته حسابونه د پیر بابا خپل دربار دیوا خوا کې د پیر به مزار دی سو کم خپل نصیب می خوار دی رانه جدا د مینې یار دی سم سورس پر لے د سنې تشې ګرځو ما او د غسړې د خپل پیر دیوا را سر جیب کې یې تصویر دی دا مې دغه بغتا بیر دے ار چا تخپل وطن کشمیر دے مونږ ته کشمیر دے د ښا کور د خړ خړ غرو و مې د باران په مونږ د وانو ورې دو جانا چرا سرو پدیدن نمړې ننه په ګدر کې د امزول نه تپوس کوو نن په ګودر کې د امزولو نه تپوس کوو څنګه رضا کم غبل مره ورشه دی ډیر مننه په سټیج ناستو مشرانو ته او امزولو کشرانو ټولو ته سلامونه مز باولا ته ټولو د واده مبارکي وي زبوتی او دو شیر وي مچې یه هوا ګور وریز د پسرلی موسم نه د مشرانو نه لګ په بهانه چې یه هوا ګور وریز د پسرلی موسم دی او راځي چې مينو کومړه بس بیخي موسم دی مننه یه هوا ګور وریز د پسرلی موسم دی راځي چې مينو کومړه بس بیخي موسم دی او زه خو لون يم تا واده کړی دی ته وایا چې دا واده د پاره کم یو خصي موسم دی ډیر مننه یو غزل سره شریکو مچې مننه او بکم کنه اوره غاچې ده ویم کنه یو غزل دې بسر سیب چې غمونه سم دلې دلې ګرځوي دا سوک چې نخې د یارې ګرځوي غمونه سم دلې دلې ګرځوي دا سوک چې نخې د یارې ګرځوي او بسر سیب د پښتنو بچي بسنګ خشي چې په کبال پسې بوجي ګرځوي مننه د پښتنو بچي بسنګ خشي چې په کبال پسې بوجي ګرځوي سیب د غریب په جندل ګران نه ده سیب د غریب په جندل ګران نه ده دوان لاسونه په پولې ګرځوي او سوک د ځوانې په قدر نه پويږي سوک د سویرونه د ځوانې ګرځوي سوک د ځوانې په قدر نه پويږي سوک د سویرونه د ځوانې ګرځوي او د ملکنس پرلی بیا تازه شوې د ملکنس پرلی بیا تازه شوې سوک برباب سوک بشپېلې ګرځوي خلک منت کوي ساقي تراکا ساقي په ما پسې پیاله ګرځوي مننه خلق منت کوي ساقي تراکا ساقي په ما پسې پیاله ګرځوي نیم شاکر چې مئن شي سړې نیم شاکر چې مئن شي سړې ځان سره بیا د خوب ګولې ګرځوي مننه د غزل څخه شیرونه چې مخامخ راغی جانان نو سو ګلې یو کړې چې مخامخ راغی جانان نو سو ګلې یو کړې د بیلتانه د درد غم د کې قصې یو کړې ویلې اختر دې زو چکر لبر اغره ته لاړل ویلې اختر دې زو چکر لبر اغره ته لاړل لالکان لاړل چکر سو خو نشي یو کړې مننه بسر صاحب دغه شیر دې چې په خپل می ته خندا ویني خلک داسې وایي په خپل می ته خندا ویني خلک داسې وایي دا سړې سومره بخت ور دې خمزه یو کړې مننه او ما مې بچو ته د رښتو ته قدوس هم خودلې
ما می بچو ته د رشتو تقدس هم خو دلې اختر کې تلی او ماماګانو کر شپې یو کړی نیم شاکر لدی د مینې خصله ورکړل نیم شاکر لدی د مینې خصله ورکړل او استاد جدائی دا خډېر شوګيري یو کړی مننه د غزل یو سو شیر وې مچه نوې غزل د زمیر صاحب چې ما ټول عمر لکړی دی سوچونه په مانځ کې ما ټول عمر لکړی دی سوچونه په مانځ کې او اکثر را ترایا چډیر کارونه په مانځ کې تسر می په سجده وی په مزغو کې می دنیا وی تسر می په سجده وی په مزغو کې می دنیا وی ابس د رب نغواړم جنتونه په مانځ کې او کګي وګي شپې چې د باران کله راکې شي کګي وګي شپې چې د باران کله راکې شي د زړه ورل میرا شي ستا یادونه په مانځ کې او چې چرته مې کې خو دی وی او بیا را ته یاد نه وی چې چرته مې کې خو دی وی او بیا را ته یاد نه وی را یا چی را ته هغه ټول شی زونه په مانځ کې مننه او سالار صاحب زردت زره غته او 15000 دی بلته زردت زره غته او 15000 دی بلته را یا چی ما تخپل ټول حسابونه په مانځ کې مننه زردت زره غته او 15000 دی بلته را یا چی ما تخپل ټول حسابونه په مانځ کې او زنیم شاکر یم ګناګار خدای ما معاف کړي ما عمر له جوړ کړي دي شیرونه په مانځ کې ها یو دوړې ټپایځي سوک په سعودي سوک په دوبه کې وا سوک په مسقط ابي زوبه کې سوک په لاور سوک په پینډې کې ځوانان مټول مسافرې جنکو وا چول د صبر تا ویزو